ښار کې ګرده مکاته په خلکو ویشم زړونه اخلم او زړه په خلکو ویشم چې یو دوه خبرې ښې راسره وکړي لیونی شمه هر څه په خلکو ویشم زه د حسن د لمبو سوري ته ناست یم زه د حسن د لمبو سوري ته ناست یم خو په دې حال کې خواږه په خلکو ویشم څوک چې کاڼي ملالۍ پسې راواخلي څوک چې کاڼي ملالۍ پسې راواخلي کاڼي پټ کړم کاڼي نه په خلکو ویشم د سندرو خاپیری چې راسره شي د سندرو خاپیری چې راسره شي د حیات د زړه خواله په خلکو ویشم کلی مازدیګر ملګرو نیکې هیلې او سلامونه مې واخلئ ستاسو ملګري ستاسو ورور لال قلندر یم سره د خپل ګران ملګري امیر شهباز قلندر سره ادبي خپرونه د کلي مازدیګر دی نن مو د کلي مازدیګر په سوکړ باچا ګړی کې دی د علي باچا ډلې او د ظفر صاحب دی په دې کې مې یو ښکلې ناستې را جوړ کړی دی د کلي مازدیګر د خپل ګران مشر سره د حیات اقبال حیات صاحب سره چا چې د پښتو ادب دپاره د پښتو دپاره ډېرې هلې ځلې کړي دي نو نن او حیات صاحب د شب قدر دواوي سیمې سره کور کلي علاقه لري نو راځئ ملګرو چې په شریکه باندې حیات لالا ژوند وپوښتو چې ژوند یې څنګه تېرېږي او بیا دې نه په شریکه سوغدلې هم وورو نو لالا د کلي مازدیګر کې ورته هرکلی وم او سلامونه مې واخلي مننه قلندر جانه ستاسو هم مننه د ظهور صاحب او د دې ځای د دې ملګرو ډېره مننه کوم او تاسو ته هم ستړي مشي او مننه وایم او نورو ملګرو ته هم او ټولو خپلو کتونکو ته هم خپله مینه او خپلې پیرزونې ډالۍ کوو بس لالا هغه پښتانه ملګري به وینې نو داسې سوغدلې ورسره شریک کړي چې دا ناست ملګري ترې نه هم څه نه څه زده کړو کې خوندونه ترې نه واخلي او هغه پښتانه ملګري ترې نه هم خوندونه واخلي بالکل مننه یو غزل دی د هغې مطلب ده دا نه چې ما نه یې توبه ویستله دا نه چې ما نه یې توبه ویستله زما د زړه نه یې کعبه ویستله خلکو د مرستې لاس په دې ورنکو خلکو د مرستې لاس په دې ورنکو کور ته یې لار په ادیره ویستله ډېره مننه خلکو د مرستې لاس په دې ورنکو کور ته یې لار په ادیره ویستله چا ملالۍ سره میون ګټلو چا د ملالې جنازه ویستله او خلکو کاږه مخونه نه سمول خلکو کاږه مخونه نه سمول خلکو له ښاره آینه ویستله او څه خلک تږي وو د سیند غاړه کې څه خلک تږي وو د سیند غاړه کې څه خلکو ځان لتې وله ویستله او یو پسې یو بل پسې بل مړی وو ما به د چا جنازه ویستله او حیات زه د جوړه خیال کې نه وم تا چې پر دې کلي کې شپه ویستله ډېره مننه لالا او ډېر ښکلي کلام هغه ملګرو به ترې نه څه نه څه خوندونه اخیستي وي نو داسې حیات لالا په یو کلام په دوه کلامو باندې نه پرېږدو نو راځئ چې په شریکه باندې ته نه د حیات لالا نه یو کلام بل هم وورو لالا هغه ملګرو ته یو غزل هم بل ورته هم ډالې مننه بالکل دا یو بل کلام دی لاس په ستا په سر لرم چې سر لرم لاس پستا په سر لرم چې سر لرم دا خیال به اکثر لرم چې سر لرم او هر سړی شکی روجه دی ونیسي زه خو به اختر لرم چې سر لرم او پټکې خو به تړم خو پټکي سره ترخ کې به صادر لرم چې سر لرم پټکې خو به تړم خو پټکي سره ترخ کې به صادر لرم چې سر لرم هغه چې زما د وینو تږي دي هغه چې زما د وینو تږي دي داسې کوم ضرر لرم چې سر لرم او لوړه تا تره به د خپو لاندې کم لوړه تا تره به د خپو لاندې کم لار به په خیبر لرم چې سر لرم او خدای چې پیدا کړی خبریال یمه خدای چې پیدا کړی خبریال یمه قام خو به خبر لرم چې سر لرم او دلته د سرونو سوداګرو سي دلته به سنګر لرم چې سر لرم دلته د سرونو سوداګرو سي دلته به سنګر لرم چې سر لرم او دومره خو نیکبخت و غریبي نه ده دومره خو نیکبخت و غریبي نه ده سر لرم سره زر لرم چې سر لرم او هر یو د غریب په مرۍ غلی دی کوم یو به رهبر لرم چې سر لرم ډېر ښه شعر دا شعر هم بیا ووایه هر یو د غریب په مرۍ غلی دی کوم یو به رهبر لرم چې سر لرم او زه خو به په امن کې ساه واخلمه زه خو به په امن کې ساه واخلمه تل به ګینې شر لرم چې سر لرم او تا به د حیات سره ملګری کم تا به د حیات سره ملګری کم دغه یو باور لرم چې سر لرم ډېر ښکلی حیات لالا ډېر زبردست
ګران ملګرو حیات لاله د خوږې شاعرۍ نه به بلا خوندونه اخیستې وي او سید ملنګ شاه به زموږ دا پروګرام ګوري نو هغه ته دې هم ډالې وي او بس ملګرو د بل ملګري له تګه پورې خپل ملګري لال قلندر له اجازت ورکړې چې هر ځي الله مو هات ساته الله مو آباد ساته د لوی الله په امان